ادبي ټولنې ګران صدر ممتاز ورکزی صاحب له په دې ټپه مایک ته د راتلو بلنه ورکوم چې د مینې یو ټولی علم دی د مینې یو ټولی علم دی د بلتانه سره در شام پورې پوزونه ښاغلی ممتاز ورکزی صاحب له بلنه ورکوم چې راشي ډېره مننه ملګرو وخت کم ده زه خپل وخت نریزوال صاحب ته ورکوم چې هغه راشي خپل کلام واوري موږ به بیا چېرته واورو زه اجازه نن بیخي د ستا انځور یم زما جامه نن بیخي د ستا انځور یم زما جامه دا د پړ مخې نسکور یم زما جامه نن بیخي د ستا انځور یم زما جامه دا د پړ مخې نسکور یم زما جامه او دا د ستا غږونه ولې نه رارسي دا د ستا غږونه ولې نه رارسي دا زه تللی په کوم لور یم زما جامه او زه غالب نه یم دغسې تش ښه زه غالب نه یم دغسې تش ښه زه عادت کله د پور یم زما جامه زه غالب نه یم دغسې تش ښه زه عادت کله د پور یم زما جامه و له نازک بدن د زر زله زارېږم د نازک بدن د زر زله زارېږم چې خبر د ستا په زور یم زما جامه له نازک بدن د زر زله زارېږم چې خبر د ستا په زور یم زما جامه او ممتاز ستا په رنګ کې رنګ شومه که نه شوم بیا ماښام دی بیا شور شور یم زما جامه مرګرو دا 2014 کال د غني خان به 100 کاله پوره شي اماراتو پښتو ادبي ټولنه به هم د غني خان دا 100 کاله ډېر په شاناشان طریقې سره نمانځي موږ د نړۍ ټولو پښتنو ته خواست کوو چې په دې حواله خپل پروګرامونه را جوړ کړي مشاعرې وکړي او سیمینارونه وشي د هغه په ژوند او د هغه په هنر او د هغه په فن باندې رڼا واچېږي د مشاعرې قربا اخیری شاعر پاتې دی د اماراتو پښتو ادبي ټولنې چیرمین بشیر احمد بشیر صاحب له بلنه ورکوم چې راشي ډېر نر او ډېر سپېڅلی پښتون دی او د اماراتو پښتو ادبي ټولنې او د پښتو ژبې لپاره ډېر خدمتونه کړي دي ښاغلي بشیر احمد بشیر صاحب له بلنه ورکوم دې پسې بیا سایل صاحب راغواړو السلام علیکم یاره زه به څه نه زه به صرف یو هایکو ویم او بیا به نور وایي زه د مستۍ نه په هوا ګرځېدم زه د مستۍ نه په هوا ګرځېدم چې نه راتلې نو خو ویلي به دي په ما دې توره ږیره سپینه کړله او ما ورته وی ګله نمبر دې څه دی ما ورته وی ګله نمبر دې څه دی د خندا شنه شوه په خندا کې وې زه یې ورکړم ستړې مه جوړوه مرګرو د انتظار لحظې ختمې شوې د ننني غونډې صدر صاحب د پښتنو قامي شاعر رحمت شاه سایل صاحب له به زه د هغه په دې شعرونو مایک ته د راتلو بلنه ورکوم خو تاسو ټولو ته به خواست کوم چې زه کله په هغې کې پښتون یم او پښتون یم وایم تاسو ټول به راسره وایي چې پښتون یم پښتون یم څوک دې چاته نه وایي څوک دې چاته نه وایي ما ټوله دنیا پیژني څوک دې چاته نه وایي ما ټوله دنیا پیژني زه خپله عنوان خپله مضمون یمه پښتون یمه پښتون یمه او سپک نظر هم سترګې درنې کې چې راوګوري
سپک نظر یې هم سترګې درنې کړي چې راوګوري زه خدای زیږولی داسې دروند یمه پښتون یمه پښتون یمه مونږ سندرې نه وایو محبوبې د پردو سترګو مونږ سندرې نه وایو محبوبې د پردو سترګو زه د پښتنو سترګو مجنون یمه پښتون یمه پښتون یمه په دې شعرونو باندې د پښتنو قامي شاعر د خوشحال خان د پټکیول د احمد شاه د تورې شړنګ د ملالۍ ټپه د باچا خان د امن او د ورورولۍ د سیاست وارث او د پښتنو پیغلو او زلمیانو د اوچو شونډو ترجمان رحمت شاه ساحل صاحب له بلنه ورکوم چې راشي تاسو ته خپله وینا او کلام